It's time.
شایست ډیر زیبا وا وا یار ما شاناش نه دانې در لاستړه چې نظر نس آشنا ته خو ډیر ګرانې پر ما هیڅ وژمنې سفرې چا فرمایش صدام ستی د بکر او فاروق مدرخیل کړی ده او صفت الله دغه فرمایش ده او د ظریف خان سلیمان خیل هم دغه پخپله فرمایش ده.